نو بیبي زه پاس شومه ته رښتیا وې بچې. بیبي زه دروغ نه وایم ښه دا روجه ده. هله راشه بچې. ځه هله زویه پاسه. مړه بیبي دا ولې دې والمه زه خو پیل شوی نه یم پاس شومه وګوره. ستا په پاس کېدو خو دونه خوشحاله نه شوم ستا په راپرېوتو چې څونه خفه شومه. ظالمه دا خو نوې جوړه وه اوس پیدا شولې وه په اختر کې به بیا ساچې. ها هسې په دا جوړه اختر کې دا جومه ولې ما نه به بله جوړانې دا خو ما هغه بله اختر کې به چولې وه. شابه ټولو خلکو ځان له جوړې واغېږدې. ګوړه ګوړه وایه خوله به دې خوږېږي دا څه ګپ خو نه دی. دا خو به وګورم خو دا راته ووایه چې ته چېرته تللی وې او پاس شوې که پیل. بیبي زه پاس شومه خو زما نصیب کې کپونه نه وو. ها تورګه چې د موبایل کې څه دي. ګرانو کتونکو اختر راغی خو جامې او پیزار اخیستل غواړي خو پیسې نشته او چا سره چې پیسې نه وي نو د هغوی دپاره موږ یو زبردست آفر راوړی د زنانو او د سړو او دا کپړې به میلاویږي په کشتونو دلته ځان راورسوئ نو بیا انتظار د څه خبره دی د عمرزو عبدالغفور خان مارکیټ ته ځان نه ورسوئ او ښکلې ښکلې جوړې ترلاسه کړئ. هله بیبي بس کار وشو بس دا جوړې سم په کښتونو ورکوي موریال نه ماله شابه. یه بچی ویم جامې مې دلې نه اغوښتې خو ویم دا جامې په کشتونو هم دي او ډېرې ښکلې دي ویم زه لږې پیسې هم رالمه ګرمي ده ګاډي کې به لاړ شو صحیح ده که دا موبایل د کاکا له ویسه. بیبي دا ماله او چوک کې به ته انتظار کوو موږ دا موبایل زر ورکوو کاکا له زر راته برقه راوړه. زه راتلم ځه. د بیبي څونه ناوخته کو دا به کله روزي د ګرمۍ ته وګوره. دغه دې را روانه ده سلو کېږي بیبي را تېزه شه که نه. راغلمه بچي ویم کم دې ګاډی م خو نه دی ودرولې. بیبي راځه ویم چې ته راغلې اوس په هر څه وشي راځه په لاره به څوک وګورو. ښه ځه ځه. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ماما چکر نه دی وتی که مزدورۍ له. ولې زه لیونی یم چې روژه په خولې دې نور ته ولاړې مزدورۍ ته ولاړم که نه ولې خیر شه. یه بچي ویم قاریږمه بازار ته م په څو بوځې. بازار ته 1500. نه که نه ماما دا ته څه کې 1500 ډېرې دي که نه بیبي. بس 1000 روپۍ به درکړو بچي. زه به زم سره ډېره خبره نه کوم روژه ده راځئ کښېنئ. وله ځه نه ځای نه وي. دا مارکیټ دی ښه. الا بیبي ماشاءالله څومره ښکلی غټ مارکیټ دی. یه بچي هغه ټیک ټاک کې مې دا ځای ولیدو که نه ته راځه چې ورشو. راځه زر راځئ زه ولاړ یم. دلته کښېنه بس وده شه ښه هغه وخت موږ به ډېره سودا کوو د اختر شاپینګ دی د خیره. اوکې شاپینګ وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یه بچي یو څه منډه یې سلو کړو ده ماشاءالله څونه ښکلي هر څه دي. السلام علیکم ماما دا عبدالغفور خان مارکیټ دی امدادي بیبي. دا دې راځه مخکې ځو راځه هغه ټیک ټاک کې چې هغه هلک راغلی و هغه زه بیا پېژنم خو چې اوس یې وینم صرف. ځه اوس پرې ووینو انشاءالله ښه مخکې دا څونه غټ مارکیټ دی. او که نه بیبي ماما په ټیک ټاک کې خو بدل راځي هغه جامې ته خرڅه په کښتونو باندې. لږ شاته شه او هغه زیب که نه. هله بیبي همدې دی. ها هغه ته وې ویم دې زوی مې د ګاونډیانو نه موبایل راوړو ویم ته پکې راغلی وې ته په کښتونو جامې خرڅې که نه. بلکل ترور هغه زوم راځئ کپړې خوښې کړئ چې سره وګرځم. راځه یه بچي دا جوړه په څو ده. کمه ترورې دا یو بچي یا ترورې دا خو په کش نه ورکوو دا په نغدو راغلي په نغدو خرڅوو. بیبي ځان له پکې بله خوښه کړه. دا یو په څو ده دا. ترورې دا ګلابي دی. بچي دا ګلابي یادوم.
ترور دا پکش نه ورکو دا په نغدو په 2000 روپۍ ده نو دا ته کومې پکش ورکې ترور دا کومه چې د بره په انګرو کې ښکاري نو دا یو پکش نه ورکو دا په نغدو راغلي دي دا ښکته پکش ورکو بچي په دې کې خو مې کپړې خوښې نه شوې ماما د الکانو جامې راته وښایه چې موریان ځان لوالو هم چې دې کې مخه نه شوې چې بل دکان ته ځو مخکې شه راځه راځه خوښه کې بیبي زه نوره یوه جوړه نالم دا سپینه را روانه ده خیره د اختر مونځ به هم پکې کوم انشاءالله یا بچې خبره ټیک ده خو ته د سپینو سړی نه ته د سپینې جامې دونه زر خیرنې که نه دونه ځنه جوړه راغله بچې تاسو را دا جوړه خپل کې وګوره که او بیبي بچې ته وایې کړه بس دا به والمه دا به را پکش باندې په څو راکړي یا ترورې دا پکش نه ورکو او دا کومې چې لاندې پرتې دي نو دغه پکش ورکو دا ولې دا تاسو په ټیک ټاک کې داسې نه ویلې چې دا په نغدو ورکو دا په کش ورکو تاسو سمه خندا راغشتې ده موږ د کوم ځای نه راوکړلو او اوس وایې چې دا په کش نه ورکو او دې روجې ته هم نه ګورئ چې دومره خلک راوکړه وې د کوم کوم ځایونو نه خلک راشي بیا چې دلته راشو نو دغه دویمي بیا بیبي او که نه داسې نه پرېږدو موږ موټر کړی دی د هغې کرې به هم راکړې او موټر پیسې به خامخا راکړي ځکه چې دا خو غریبي ده د ګاډي کاري نو خپل کاري او پاتې شوه ویډیو زه مونږ کارېږم نه په ټیک ټاک خو نن سبا سړی مشهورتیا کوي څوک د پلاټونو څوک د کریمانو څوک د څه او چې زموږ ستاسو خبره نه جوړېږي نو به ځای خپله مخه کوئ څنګه مخه کوې مونږ به کړي راکړې د ګاډي مونږ کس رانیولې دې ځای پورې هم کړه وکړو مې وروره زه خفه کېږم یا وروره پیسې راکړه نوي به دې راکړه پیسې ورکړه زه که نه ماړه پیسې راکړه جګړه مه کوئ پیسې راکړه بسې پرېږده پیسې راکړه څه پیسې 200 روپۍ کرې ده موټر والا غواړي شابه ما خپل کاري زه په دې ویډیو کې به تا ویډیو کړه چې دا څه پکې په کشت او څه پکې په نغدو دي بچې لږ صبر اوس پر پسې دوکانونو راځه راټول کړم او عزت به کړي پایا کې پیسې راکړه وروره روژه ده بس خلک هسې مه راغلی وځم ځه 500 روپۍ سره راکړه به ډېر نه یا ملګری نه درکوم بیبي مونږ خو ته څو نه څو پورې دا سر پورې څوک ما یا بچې فیموس نو منله فیم د ټیک ټاک پسې چې ځې که نه نو یم تشه دوکه ده ډېر هلکه پکې دوکې کوي بس دلته هر څه خوښ کړي چې بس زر ځو کور ته ها والا بیبي دا څه دي یا بچې دا د ماشومانو د لوبو دي په دې څه کې دا بیبي دا کړی کړاله والا یا بچې یم هسې خندا مه کوه یم چې څه پسې راغلي یو نو اقه والا یم پیزار درله کړم او یم راځه چې پیزار وګورو ښه به نه بیبي ماله ژبه دا والا څه په کار دي ترونو یا بچې یم زه خو پیزار او جامې دې بچو له اخلمه دوی وایي ما دې دا کریم کړله چې بازار ته یې راوستي دي نو اوس ولې دا واله خوشحاله به شي واړه دي او که نه ماما زه خپلې خبره دې ورته وکړه ما ته ټولې غزې به لرانم که نه یا بچې ما ته ته ویلي دي ماله بیبي ماله دا والا ژبه وان د ظالمه وان نو پرېږده څه مه الله راشه که تودې کړې مارکېټ ټول سړي یې راته په تماشه کړل شبه ولې ماله ژبه والا زرکه ښځه جوړ ښکاري یا بچې دا 100 روپۍ شو راځه پیسې ورکړم راځه ترور دا خو کوم 200 روپۍ دی نو یا بچې نو دا والې پیسې دا تا ولې خوله وازه کړې ده یاره خو چوست دا مه هوم که نه یا بچې یو ریمونټي ګاډي مې راواله ریمونټي ګاډي دا والې دا ټولې 100 روپۍ دي دا 200 او 200 2200 او 200 سلکم 3000 हाँ दे 300 रुपये की 200 रुपये वाला रोजा का थ्रू रोजम दे पाजा बोल नो कुंभस वाला अपन से वाला दारा में छापर के वाला Hola, cabrón.
السلام علیکم بچی. وعلیکم سلام. بیبي څنګه هوتل علي څنګه خیر دی؟ وای کنه څه پکړ دی؟ یاره زویا ویم ډېر وګرځېدو ستړي شو. زما د ناپو او د ریانو او توتي ګل د ناپ کپړې راوال. بیبي داستا دا د ریان او دا د توتي ګل. ماشاءالله زما خدا جوړه خوښه شوه. ریانه ماشاءالله زمان دا خوښه شوه. بیبي زمان دا خوښه ده. صحیح ده صحیح ده. دا پیک که ډېره ښه ده بیبي غم مه کوه. یا بچی ما څه خو دا 1000 روپۍ پاتې دي او نورې به بیا دله درکړم. څنګه غم مه کوه بیبي ځه نور بیا راکړې ښه. صحیح ده صحیح ده انشاءالله ځه الله دې خوشحاله. بیبي د شاه شاپینګ سنټر ریټ په دې ذمہوار یم او حل کرا لګا. څنګه چل دی مړه موږ د بسیل ته ګرځو او ته دلته راغلې. مړه اوم ستاسو د لاسه زه بېزته شوم ستاسو د لاسه. یو ویله که زما د دوکان مخه دې ویلې ده دا وګوره مارکېټ ته کې زما د پلار د چلته درولې ما 15 منټو لپاره یې بوتلم او 1 ګنټه دې تېره کړه. نو ولې خامخا نو دا وګوره شاپینګ هم وکړو شاپینګ ګپ نه دی. یا بچی به جګړې مه کوې خېجه خېجه له ګاډ ته خېجه شابه. ټیم په پیزو د ګروپ مارکېټ والا یا توتي ګله بچی کښېنه که نه دا څه ته ولاړې. مړه بیبي نو کښېنم که نه نو هلکه دا سودا د شاته واړه وډګې کې د امن کې به پردی پاسه شابه ده ډګې کې کېدم او تنګې کې باندې شابه او دا خبره ټیک ده ځکه چې ګرمي ډېره زیاته شوې ده. شابه زر راځله روجه په خولې وګرځېدو مړه ته خو ناستې ګاډي کې شابه مړه کړه تو کار وشو. ریان خو سمه خندا راغشته ده. دا کور نم چې راتلو مخکې سیټ ته وختو او اوس هم مخکې سیټ ته وختو. ورګه یو بانه ورته کومه ورته ویم دا ډیګې نه کولاوېږي. دا څه درز درې اغوښتې دي پردۍ ګاډی یې تباه کوې. ډرایور ماما دا ډیګې نه کولاوېږي بله دا څنګه ډیګې ده. ماما دیله پیله یو ډیګه نشي کولاولی زه یې له سترګو پرک کې کولاومه. نو ته راته بیا هسې ګورې زر ورشه شابه ټیم مه خرابوله. شابه که نه مړه ناوخته دا څنګه ډیګې بندې که نه بنده نکړه توتي ګله شابه ما ځای نه کوشه. ولې څه کې ولې دا تا پټې کا غشې دي د هغه څه نم پکې ته راغلي. شابه ځه یا ته کېره لکه شابه ناوخته دی شابه او که نه د خیره. مړه بیبي ما ته شاته نه خرابېږي زه شاته نه کښېنم. راو خېجه بچی ناوخته دی که نه. ها زه بره کښېنم ځه. استاذه ځکه نه علم کار نه کوي روجم ده او که نه ډېر وګرځېدو خیال کوه ښه. بیبي ډرایور ماما ته ووایه چې ودرېږه کوزېږه نه. دا کوشه لکه شابه مړه راځه دلته راځه بس دغه لږ ځای دی. ځه استاذه یا بچی لکه ګزاره وکړه کنه کاری کې. یم زه په دې م خفه یم که ما ته پته وه چې دونه بېسارېږې که نه ما به ته 2000 یاده کړې. راځه دا والې راځه خبرې وکړه راځه واړو شابر سره والې راځه. ښه ده که دغه ډېګې ښکته که دا به د خپل کاري مړه ای خړه تو بیبي څومره ټیم پاتې دی؟ یا بچی ویم لږ شانتې وخت پاتې دی خو ویم داسې کار کوم که نه چې کله یو 15 منټه پاتې شي نو هسې به ګرم ګرم راواچوم. صحیح ده که بس فهم ده بیبي. خو مړې بیبي ته خو صرف موږ له جامې واغوښتې او چپړې دې راله وانغوښتې. یا بچی ویم شکر وباسه تا خو لا کپړې واغوښتې داسې هلکه شته چې د رزق یې هم درک نه لګي د یو وخت وي او د بل وخت یې نه وي.
مړ بیبي داسې درو خبره ده ته راشه وګوره خلک دومره ښکلې ښکلې خوراکونه کوي بیبي چرګانو کبانو سیوانو بیبي تاسو لیدې نه دي ته په دې کوڅو کې وګرځه او دې ورونو ته داسې ورتا کېږه داسې وبه وینې په خپله چې خلک څنګه خوراکونه کوي हाँ कने बेबे तू तो गुल टिक कोई है ریانه بچي او توتی ګله د روجمات ټیم دی او دماغ را لاسې مه خرابوي بس غلي کښېنې ښځه بیبي زه داسې بار چکر وامه چې دا ټیم را باندې لږ تېر شي دا خو لا ډېر ښه ټیم دی یا بچو نو پنځه منټه نه ستاسو چکر وهې زر راځو که نه بیبي به ته هر څه تیار کا ښځې ورشې دی هر څه خو تیار دی خو ریانه بیبي هسې لګیا ده ښه اوس په دې ور کې ګورو چې د کوره نه څه پخ کړي دي خامخا به یا چرګوټي یا به کب پخ کړي او که دا یې پخ کړي که نه بس بیا ته داسې مزو ودرېږه داسې بس په خپله به یو ټنګې درکړي په شریکه به وخورو راځه ولې بیا څنګه راوړې او غونډو خلکو له پلاران سیوان او کیلې راوړي ای بچي کار لږ ګډ وډ دی روژه ده او چې کله مې کار شروع شي که نه مزدوري انشاءالله هر څه به درله راوړم ښه خفه کېږم ښه بچي ټیک شو بابا کله مزدوري کې هر څه باندې ښه ډېر راوړي ټیک شو بچي ولې نزویه چې تاسو له نه راوړم بچي نه چا له به راوړم ښه ده بچي ولې به درله نه راوړم ښه بیبي یم ستا خبره بالکل ټیک وه دغه بله کوڅه کې نه دي نوې کاڼې راوړله ویم موږ داسې ورته سر ورتاکه که نه نو ماشوم او پلار او هغه ماشوم وی که نه وی بابا وی ته خو څه نه راوړې موږ له سیوانو کلي او وی ټول خلک خوري نو زما دا اړه سم خفه شو نو بیبي نو زه تا پسې راغلم موریانه موږ وی چې څه امداد ورسره وکړو دوا به راته وکړي که نه ریانه ځکه ورته زه ویم که نه ویم ډېر هلکه شته بچي چې وس یې نه کېږي ویم لږ سیوان دي او کیلي دي او بچي لږه ترکاري در کومه چې دا وله ویسې دوا به درته وکړي ها ویم زه دله ترکاري اچوم او په کانچې کې سیوان او کیلي پرتي دي هغه ته راوړه شابه ښه ده ښه ده ته کښېنه زه راځم راځئ بچو راځئ دا واله بچي سوی نه کې په ځان ریانه ته ونیوه یا بچي ورته ویې دوا راته ښه ډېره ډېره وکړې ها ځې ځې راځه ریان راځه قلار په قلار ښه توی نه کې ځې خدای پاکه په ټولو مسلمانانو خپل رحم وکړي چې تاسو وکړه السلام علیکم ماما وعلیکم سلام بیبي مې وی که نه و دوا راته ډېره کوې ښه دې کې روټۍ ده او بس بیا د خیره تاسو روجمات وکړې که نه بیا به را لوښي دا ماشوم راوړي ځه روغه ده زه ریان زه چې ځو راځه زه به دوا کوې بچو هم کتلو تاسو سیوانو کیلي یادولې ګاونډیانو له دا دې راوړلو او خدای ډېر لوی باچا زه پکې دا سوچت کې دوا ورته وکړې یا الله خدای پاکه تاسو د غریبانو خیال ساتي او په دې روزه کې هم په دې پوجا کې د ګاونډیانو خیال ساتي دا جزا زموږ په شان د فقیرانو یا خدایا جنت فردوس یې نصیب کړي خدای پاک او یا الله ته ولا ته واړه جنت ورته خدای پاک ته سره ډېر ډېر خوږ چې زموږ د جزانانو خیال وساتو اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وقنا عذاب النار بسم اللہ الرحمن الرحیم لیلۃ القدر نہایت ہی فضیلت برکت اور مغفرت والی رات ہے. پھر اس رات کی اہمیت اور انفرادیت کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر کہ اس رات میں کی گئی عبادت کا درجہ 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے، یعنی یہ رات 1000 مہینوں سے اعلیٰ و ارفع ہے. محترم ناظرین، یہ رات 1000 مہینوں سے کتنی افضل ہے
اس کی اہمیت و افادیت کس قدر بلند ہے یہ تو بس اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رات کو حاصل کرنے کے لیے یعنی لیلۃ القدر کو پانے کے لیے رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں لیلۃ القدر کون سی رات بنتی ہے اس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، لیلۃ القدر کی بابرکت رات کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، یعنی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں کی رات۔ محترم ناظرین، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں ان 5 راتوں میں سے کوئی بھی ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے کہ لیلۃ القدر کی رات آخری عشرہ کی طاق راتوں میں گھومتی رہتی ہے، لہٰذا ہمیں ان 5 راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کی ترغیب بھی دی گئی ہے اور حکم بھی ارشاد فرمایا گیا ہے۔ اس لیے ہمارے اوپر یہ لازم ہے کہ ہم رمضان کے آخری عشرہ کی ان 5 طاق راتوں میں خوب سے خوب عبادت کرنے کا اہتمام کریں۔ ان 5 راتوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت بجا لانی چاہیے، رو رو کر گڑ گڑا کر بارگاہ الہی میں دعائیں کرنی چاہیے، گناہوں کی بخشش کا سوال کرنا چاہیے، باعزت روزی رزق کا سوال کرنا چاہیے، سکرات الموت کی سختی سے بچنے کی التجا کرنی چاہیے، خاتمہ بالخیر کی درخواست کرنی چاہیے، نوافل اور قیام کا خوب سے خوب تر اہتمام کرنا چاہیے۔ محترم ناظرین، بہت سارے خواتین و حضرات یہ جاننا چاہتے ہیں کہ شب قدر کے نوافل پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، شب قدر کے نوافل کیسے پڑھیں، ان کی نیت کا طریقہ کیا ہے، کتنی رکعتیں پڑھیں اور ان میں کون سی صورتیں پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ تو جان لیجئے کہ نوافل کے پڑھنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی جو خاص طریقے بیان کیے جاتے ہیں ان کا پڑھنا زیادہ سے زیادہ مستحب ہے، لہٰذا نوافل کو کسی خاص ترکیب اور طریقے سے پڑھنا بدرجہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رہے کہ اصل مقصد رات کا قیام کرنا ہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جھکنا اور سربسجود ہونا ہے، ذکر اذکار کرنا، تسبیحات پڑھنا، صغیرہ کبیرہ غلطیوں اور کوتاہیوں کی معافی کے لیے التجائیں کرنا، اپنے لیے، والدین کے لیے، دوست احباب کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، اور اسی طرح سے پوری امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خیر و سلامتی کی دعائیں مانگنا۔ آئیے یہ بھی جان لیجئے کہ یہ نوافل کیسے پڑھے جائیں۔ ناظرین کرام، جس طرح سے باقی کے نوافل پڑھے جاتے ہیں اسی طریقے سے ہی آپ جتنے بھی نوافل ادا کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن بالخصوص ان نوافل کا ضرور اہتمام کریں جو اب بتائے جائیں گے۔ سب سے پہلے نمبر پر 2 رکعت صلاۃ التوبہ ضرور ادا کریں۔ صلاۃ التوبہ کی ادائیگی کے بعد رو رو کر اور گڑ گڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں۔ 2 رکعت صلاۃ التوبہ کے پڑھنے کا طریقہ کوئی الگ اور منفرد نہیں ہے، بلکہ جس طریقے سے باقی کے 2 رکعت نوافل پڑھے جاتے ہیں بالکل اسی طریقے سے ہی یہ 2 رکعت صلاۃ التوبہ کے نوافل پڑھنے چاہیے۔ مثال کے طور پر جس طرح ظہر کے فرضوں کے بعد کی 2 سنتوں کے بعد جو 2 رکعت نوافل پڑھے جاتے ہیں اسی طریقے سے ہی یہ 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھنے ہیں، ان میں صرف نیت کرنے کا ہی فرق ہے، اور نیت صلاۃ التوبہ کی کرنی ہے۔ نیت سماعت فرما لیجئے، میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ کی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، منہ میرا خانہ کعبہ کی طرف، اللہ اکبر۔ اگر یہی نیت دل میں کر لیتے ہیں تب بھی درست ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے، نماز بالکل درست ہو جائے گی۔ اب صلاۃ التوبہ کے 2 رکعت نفل ادا کر لینے کے بعد پھر سے دعا مانگیں، گناہوں کی بخشش طلب کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے باعزت روزی کا سوال کریں، اور پھر اس کے بعد یہ 4 رکعت نوافل بھی ضرور ادا کریں۔ یہ حدیث مبارکہ ابن ماجہ میں موجود ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیارے چچا جان حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے میرے چچا جان، کیا میں آپ کو عطا نہ کروں، کیا میں آپ پر احسان نہ کروں کہ جب آپ یہ عمل کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گناہوں کو بخش دے۔
اور آپ کے تمام صغیرہ گناہوں پر کلمے عفو پھیر دے۔ اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان نوافل کا ارشاد فرمایا جنہیں صلاۃ التسبیح کے نوافل کہتے ہیں، یعنی کہ صلاۃ التسبیح کی نماز۔ لہٰذا ان نوافل کا آپ بھی اس رات میں ضرور اہتمام کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہو سکے تو یہ نوافل روزانہ پڑھو، اگر یہ نہ کر سکو تو جمعہ کو یعنی ہفتہ میں ایک مرتبہ پڑھ لو، اگر ہفتہ میں بھی نہ پڑھ سکو تو ہر مہینے میں ایک بار پڑھ لو، اگر مہینے میں بھی نہیں پڑھ سکتے تو سال میں ایک بار پڑھ لو، لیکن اگر سال میں بھی نہ پڑھ سکو تو کم از کم اپنی پوری زندگی میں تو ان نوافل کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان نوافل کی برکت سے سابقہ تمام صغیرہ گناہوں کو بخش دیتا ہے، اور پھر یہ نوافل آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن اصل مقصد یہ ہے کہ جس طرح سے ہم باقی بہت ساری عبادات کا اہتمام کرتے ہیں تو اسی طریقے سے ہمیں شب قدر کی رات میں بھی ان نوافل کو ضرور پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ ان کی فضیلت بہت ہی زیادہ بیان کی گئی ہے اور ان کے پڑھنے کا طریقہ بھی نہایت ہی آسان ہے۔ محترم ناظرین، صلاۃ التسبیح کی 4 رکعت نماز ادا کرنے کا مکمل طریقہ جان لیجئے۔ سب سے پہلے یوں نیت کیجئے، میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 4 رکعت نفل صلاۃ التسبیح کی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ خانہ کعبہ کی طرف، اللہ اکبر۔ نیت کو دل میں کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں اور بالکل درست عمل ہے۔ نیت کر کے اللہ اکبر کہنے کے بعد ہاتھ باندھ لیں اور ثنا پڑھیں۔ ثنا پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ صلاۃ التسبیح کے نوافل کی تسبیح ہے، اور کہاں کہاں پر کتنی تعداد میں پڑھنی ہے وہ یہاں بتایا جا رہا ہے، مکمل توجہ سے سماعت فرما لیجئے۔ سب سے پہلے نیت کریں، پھر تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہنے کے بعد ہاتھ باندھ لیں، پھر ثنا پڑھیں، اس کے فوراً بعد 15 مرتبہ تسبیح پڑھیں، اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھیں، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر دوسری جو بھی سورت آپ پڑھنا چاہیں، اس کے بعد 10 بار دوبارہ سے نوافل کی تسبیح پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں، رکوع کی 3 بار تسبیح سبحان ربی العظیم پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح پڑھیں، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر سامی اللہ لمن حمیدہ کہنے کے بعد رکوع سے اٹھنے کے بعد قیام میں ربنا لک الحمد پہلے پڑھیں، اس کے بعد 10 مرتبہ پھر سے نوافل کی تسبیح پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں، سجدہ کی 3 تسبیح یعنی سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کے بعد 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہنے کے بعد اٹھیں اور 2 سجدوں کے درمیان یعنی جلسہ میں بیٹھ کر 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہنے کے بعد دوسرے سجدے میں بھی ویسے ہی سجدہ کی 3 تسبیح پڑھ کر 10 بار نوافل کی تسبیح پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھ جائیں اور دوسری رکعت کے لیے قیام میں کھڑے ہو جائیں۔ اس طرح سے پہلی رکعت میں کل 75 مرتبہ نوافل کی تسبیح ادا ہو جائے گی۔ دوسری رکعت میں بھی سب سے پہلے 15 مرتبہ نوافل کی تسبیح کے بعد سورہ فاتحہ، پھر دوسری سورت، پھر 10 بار نوافل کی تسبیح، پھر رکوع میں بھی 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح، پھر قیام میں بھی 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح، پھر سجدہ میں 10 مرتبہ، پھر جلسہ کی حالت میں 10 مرتبہ، پھر دوسرے سجدہ میں 10 مرتبہ نوافل کی تسبیح پڑھیں اور پھر التحیات میں بیٹھ جائیں، التحیات پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، دعا پڑھیں اور پھر اللہ اکبر کہہ کر اٹھ جائیں۔ تیسری رکعت ثنا سے شروع کریں جیسے پہلی رکعت کی تھی، اور بالکل پھر سے پہلی اور دوسری رکعت کی طرح ہی تیسری اور چوتھی رکعت مکمل کریں، پھر التحیات میں بیٹھ جائیں اور التحیات کے بعد درود شریف اور دعا کے بعد سلام پھیر لیں۔
جب آپ یہ 4 رکعت نماز نوافل یعنی صلاۃ التسبیح پڑھ چکے ہوں گے تو اس کی ہر رکعت میں 75 بار نوافل کی تسبیح پڑھ چکے ہوں گے اور یوں یہ تسبیح 300 مرتبہ مکمل ہو چکی ہوگی۔ یہ 4 رکعت صلاۃ التسبیح پڑھنے کے بعد جتنا زیادہ ہو سکے درود شریف پڑھیں، دوسرے ذکر اذکار کریں، کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ پڑھیں۔ آخر میں یہ بھی جان لیجئے کہ لیلۃ القدر کیسی ہوتی ہے، یعنی لیلۃ القدر کی کیا نشانی ہوتی ہے۔ صالحین کے تجربات کی روشنی میں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اس مخصوص رات میں فرشتوں کے نزول کی وجہ سے ایک خصوصی راحت اور سکون محسوس ہوتا ہے، دلوں پر رقت طاری ہوتی ہے۔ اس مخصوص رات کی صبح کو جب سورج نکلتا ہے تو وہ 14ویں کے چاند کی طرح بغیر کرنوں کے ہوتا ہے۔ اس رات میں زیادہ سردی یا گرمی کا احساس نہیں ہوتا، بلکہ یہ رات انتہائی معتدل ہوتی ہے، اور جو بندہ اس رات میں خلوص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے اسے معمول سے ہٹ کر ایک عجیب سا کیف و سرور محسوس ہوتا ہے، اس پر ایک وجدان کی سی کیفیت طاری ہوتی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ عنہ اجمعین سے شب قدر کے بارے میں سوال کیا تو سبھی صحابہ کرام نے مختلف جوابات دیے۔ پھر آخر میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بذات خود ارشاد فرمایا کہ آخری عشرہ کی 7ویں رات یعنی 27ویں کی شب لیلۃ القدر ہوتی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ عدد 7 ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 آسمان پیدا فرمائے، 7 زمینیں پیدا کی، اسی طرح سے انسانی تخلیق کو بھی 7 مراحل میں مکمل کیا۔ پھر ہر مسلمان کو چاہیے کہ شب قدر کی فضیلتوں، رحمتوں اور برکتوں اور سعادتوں کو حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ قیام کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی طاقت عطا فرمائے اور شب قدر کی رحمتوں سے بہرہ مند ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔